مهمو پیخو سرټکی. افغانستان کې کوخون کې وضعیت د ستونزو نه ډک. په پریستوت پریخوشه په مسکو رکوډیټلی پوتین وایي چې افغانستان کې وضعیت د ستونزو نه ډک پاتې دی. د امریکایي ځواکونو شمیره کې کموالی راوستل مبارزې ته دوام ورکول. د امریکا د ګارد پاوځ مشر وایي افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شمیره 4500 ته کموي. ورانکارې ډلې خو د سولې بهیر درېدو لپاره هڅې. زلمی خلیلزاد وایي د سولې د فرصت په رانږدې کېدو سره ورانکارو ډلو د دغه بهیر د درولو لپاره هڅې زیاتې کړي دي. سلام ستړي مشي، زموږ د نن ورځې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د روسیې ولسمشر وایي چې د افغانستان وضعیت تر اوسه پورې هم د ستونزو نه ډک او کړکېچن دی. د تروریزم ګواښ تر اوسه پورې هم جدي دی. د په شانګهای سازمان کې د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته کې په آنلاین توګه خبرې کوو، ویلي چې د افغانستان وضعیت تر اوسه پورې هم د ستونزو نه ډک پاتې دی او اړتیا ده چې د تروریزم سره ګډه مبارزه ترسره شي. د نشه توکو غیر قانوني تبادله، سازمان شوی او انټرنیټي جرایم له هغو مسایلو څخه دی چې د پوتین له لوري د ګواښ په توګه ورته ویل شوي دي. بل لوري د پاکستان بهرنیو چارو وزیر هم د شانګهای همکاریو سازمان د ناستې پیل نه وړاندې خبریالانو ته ویلي دي چې د افغانستان سولې په بهیر کې د دې سازمان رول اغیز لرونکی دی او د دې سازمان ګډې مرستې کولی شي د نشه توکو په ترافیکو باندې مثبت اغیز وکړي. د شانګهای همکاریو سازمان غړیو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو ناسته تیر ورځ پیل شوې او نن به هم دوام ولري. د امریکا د ګډ پاوځ مشر وایي چې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شمیره 4500 ته کموي. مکنزی وایي چې د نومبر له پیله د اکتوبر تر وروستیو پورې افغانستان کې امریکایي سرتیرو کموالی مومي او دا شمیره بیا افغانستان کې د لازمو دنده ترسره کېدو وړتیا هم لري. د امریکا مرکزی پاوځ مشر ویلي چې امریکا نه غواړي چې افغانستان یو اشغالګرو ځای ووسي او ستراتیژیکې ګټې له دې هیواد سره لري، نو اړمن دي چې د دې هیواد لپاره د داعش او القاعده په وړاندې چې په امریکا ملاتړو باندې بریدونه کړي ووسیږي او دوی په افغانستان کې پاتې شي. وړمه ورځ د سپینې ماڼۍ چارواکو چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي واشنګټن پوسټ ته ویلي وو چې د امریکا ولسمشر به ډیر ژر افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د کموالي اعلان وکړي. امریکا ښودلې ده چې نه غواړي په دې هیواد کې د یو اشغالګر ځواک په توګه واوسي. موږ د ستراتیژیکو او حیاتي ګټه لرونکي یو چې موږ ته ډاډ راکوي څو تروریستي ډلې لکه القاعده او داعش نشي کولی هلته واوسي او امریکا باندې برید وکړي. د ولسمشرۍ ماڼۍ لومړی مرستیال باندې د تیرې ورځې برید نړیوالو او کورنیو پراخه غبرګونونو سره مخ شوی دی. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې ترهګر او بهرني ملاتړ یې نشي کولی چې د دې ډول جنایتونو سره د جمهوریت او د ښاریانو روښانه راتلونکی کمزورې کړي. د افغانستان سولې لپاره د امریکا بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي د تیرې ورځې برید د سولې مخالفانو کارډ ګڼلی دی او ویلي دي چې افغانستان د سولې خبرو ته نږدې کېږي، خو د سولې مخالف کسان خپلو هڅو ته زیاتوالی ورکوي تر څو دا بهیر خراب کړي. اروپایي ټولنې، ناټو، په کابل کې د ملګرو ملتونو سازمان، په کابل کې د امریکا سفارت، هند، ایران او پاکستان دولتونو دا برید غندلی دی. امرالله صالح هم وایي چې دا ډول بریدونه نشي کولی د مبارزې خنډ شي. این حمله بر جمهوریت ما است، بر آزادی ما است و بر تلاش های ما است که برای صلح انجام میدیم. گروپ های تروریستی این را بدانند که با راه اندازی حمله ها هرگز به اهداف شومشان نخواهند رسید. امروز در کاروان موترهای ما سوی اول یک حمله انفجاری صورت گرفته. دشمنان مردم افغانستان به حمایت و هدایت شبکه های استخباراتی منطقه میکوشند تا اوضاع جاری و شور مذاکرات را اخلال نمایند. د افغانستان د سولې په تړاو باندې چې اوس مهال پوتین ویلی دی افغانستان وضعیت
اوس مهال هم اندیښنه لرونکی دی او ټولې ستونزې پاتې دي کړکیچان دی او همدارنګه پر نورو موضوعاتو باندې بحث کوو. د نړیوالو چارو شنونکی شعیب اعظم را سره پرلی کړی. اعظم صاحب ډیره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. غواړم بحث هم د پوتین له خبرو څخه پیل کړم. د روسیې ولسمشر ویلې افغانستان وضعیت اوس هم کړکیچان دی، ستونزې لا پر ځای پاتې دي. فکر کوئ د کومو ستونزو ته اشاره کړې ده؟ ستاسو د سوال په جواب کې دا ووایم چې په افغانستان کې د ترهګرۍ ستونزې اوس هم وجود لري. امنیتي حالات ورځ تر بلې د خرابېدو خواته روان دی او متاسفانه په کومه طریقه باندې چې د سولې پروسې مدیریت سوی وای په هغه طریقه باندې نه دی روان. په دې کې منطقوي مشکلات موجود دي، په دې کې داخلي مشکلات موجود دي او ورځ تر بلې موږ وینو چې متاسفانه جګړه هم نور زور اخلي او په متواتره توګه باندې د سولې په پروسې کې خنډونه ایجادیږي. او په زمن کې د امریکې جنرال مکنزی چې کوم بیان په دا وروستیو کې ورکوي چې دوی د نومبر د انتخاباتو پورې تقریبا امریکایي ځواکونه د 8000 څلورو یا 5000 ته راوړي، دا خپل هم نگران کننده موضوع ده. نو روسیه په دې نظر باندې ده چې داسې نسي امریکا د دې موضوع د حل بغیر خپلې پښې وباسي او دلته د داهش ترهګریز ګروپونه او نور ترهګریز ګروپونه دلته وده وکړي او د دوی ریښې تر روسیې ورسیږي. نو د روسیې مطابق دا موضوع تر اوسه پورې داسې په کړکیچن حالات کې په افغانستان کې پاتې ده. خب دلته د سولې هڅو سره بیا څنګه کیدای شي ستونزې هم پر دې حد پورې ووځي چې حتی د سیمو هیوادونو د افغانستان په وضعیت باندې اندېښنه راښکاره کړي؟ دلته وګورئ چې تاسو وینئ ورځ تر بلې امنیتي مسایل په افغانستان کې ډېریږي. د داهش حملې په افغانستان کې په ګوټ ګوټ کې اوس شروع شوي دي او متاسفانه هره حمله، هره ستونزه چې په افغانستان کې امنیتي پېښېږي سرچینه یې معلومه نه ده. اکثره خلک دا ردوي، لیکن یوازینی یو ګروپ چې داهش دی، ځینې داسې عملات چې په افغانستان کې کیږي د دې مسؤلیت اخلي. نو روسیه د داهش د ګروپ څخه نگران ده او دوی وایي داسې نسي دلته هم لکه د سیریا په توګه، لکه د عراق په توګه باندې د قدرت خلا پیدا شي، د هغه په نتیجې کې دا ترهګریز ګروپونه وده وکړي او د هغوی لاس تر روسیې او د دوی تر سرحداتو ورورسیږي. اعظم صاحب، داسې ویل کېږي افغانستان کې باورونه پر دې دي چې همدا طالبان د دې لامل شوي چې داعش او نورو ترهګرو ډلو ته زمینه برابره کړي افغانستان کې دا ډول فعالیتونه ترسره کړي. ستاسو لیدلوری څه دی؟ آیا د طالبانو د دې کار لامل شوي چې افغانستان کې ناامني زیاته شوي، او که چیرې دوی طالبانو سره سوله کېږي فکر کوئ دغه څومره ناخوالې چې افغانستان کې دا کمې شي؟ ګورئ، د طالبانو دریځ همیشه د داعش په حقله باندې دا و چې دا یو خارجي پدیده ده او دا غواړي چې په افغانستان کې بېامنۍ جوړې کړي، د قدرت د خلا د موجودیت د وجې څخه سوی استفاده وکړي او په زمن کې د طالبانو په خلاف باندې وجنګېږي. تاسو ولیدله چې په تیرو څو کلو کې طالبانو د داعش سره په اکثره مقاماتو کې مقاومت کړی دی او داسې افواهات هم موجود وه چې کله دوی طالبان د داعش سره په مقابله کې بیشتي یا خارجي قوتونه یا داخلي حکومتي قوتونه راځي او د دوی د نجات لپاره ځینې عملیات ترسره کوي. نو طالبان خو ډېر په وضاحت باندې وایي چې دا افغانستان لپاره یو لوی خطر دی او د دوی په مقابلې کې دوی په جګړې کې د داعش سره بوخت دي. او په زمن کې امریکې سره دا اوس کوم تعهد چې دوی کړی دی چې په دې کې د القاعده او د نورو ترهګریز ګروپونو سره قطع روابط دی، په زمن کې دا هم ده چې په غیر مستقیمه توګه باندې دوی دغه سره جنګېږي، د داعش ګروپونو سره جنګېږي. اعظم صاحب، همدغه غښتلی ټکی د دوهې تړون همدا دی چې د طالبانو او د حقانی شبکې ترمنځ د اړیکو، القادات شبکې ترمنځ د اړیکو پرې کېدو خبره ده. فکر کوئ چې ولې لا تر اوسه پورې ګام نه دی اخیستل شوی، لا تر اوسه پورې هم هماغه ستونزه په خپل ځای پاتې دی؟ ګورئ،
د امریکای د خواځ زینې د سي اتهامات وارد سوی و په ورستیو کې چې دوی په کټی توګه باندې د القاعده سره خپل اړیکې نه دي کته کړې، لیکن د سي ټوس شواهد موجود نه لري چې دوی اوس هم د القاعده سره په مسلسله توګه باندې لګیا دي. خوال په افغانستان کې ناټو ماموریت قومندان وړاندې ویلی و چې دا توکې د اجمنه شوی چې دا اړیکې په پریکې ګلا تر اوسه پورې هم ویره شته ده. ګورئ ویره خو طبعاً شته دی تر څو پورې چې د طالبانو یو توافق د افغان حکومت سره ونیسي، په حقیقت کې دا معلومول چې طالبانو د القاعده سره چې د دوی یو همکار پاتې سوی په تیرو نونسو کلو کې او د هغه نه مخکې، دا به ډېره مشکل کاري چې دا سړی تثبیت کړي چې دوی په کتي توګه باندې اړیکې سره کته کړي دي. که چیرې دغه څه چې تاسو مې اشاره ورته وکړه چې تر څو دوی افغان دولت سره هوکړې ته رسیږي، خو دوی د امریکا سره په دوحه کې تړون لاسلیک کړی، پر هغه کې ژمنه پردې کړې ده، او بله ژمنه د امریکا له لورې د افغان حکومت هم همدا ورکړل شوې چې زندانیان ورخوشي کېږي. او زندانیان خوشي شوي اړخ تکمیل شوی دی، او که چیرې دا دوی اړیکه پر ځای واوسیږي خو دا نقص د دوحې د تړون بیا کېږي. ستاسو خبره په ځای باندې ده، که چیرې دوی په متواتره توګه باندې د القاعده سره خپل اړیکې وساتي، دا دوی ته په آینده کې ډېر غټ زیان جوړولی سي. څنګه چې په 2001 کې دوی د قدرت سره ولوېدله، په دې ډول باندې دا کولی سي چې په آینده کې طالبان ته غټ ګواښونه جوړ کړي او د سولې پروسه د ناکامۍ سره جوړ کړي. بلې خواته تاسو د قیدیانو خبره وکړه، قیدیان هیله سوي دي، لیکن متاسفانه دلته یو دوه تخنیکي موضوع پرتې دي. یوه موضوع دا ده چې اوه کسان د طالبانو کورو ته نه دي رسېدلي، او په زمن کې دغه شپږ کسان چې کم باندې د استرالیا او فرانسې او د نورو ملکونو د عسکرو د وژلو اتهام و، دا شپږ کسان هم تر اوسه پورې دوحې ته نه دي رسېدلي، او داسې امیدواري شته چې په راتلونکو یو دوو ورځو کې دوی دوحې ته د افغاني مذاکراتو مخکې انتقال شي. افغان حکومت وایي چې د نوملړ پر بنسټ ټول طالب زندانیان خوشی کړي ول. تاسو وایي چې وطن طالب زندانیان لا تر اوسه کورونو ته نه دي رسیدلي، او شپږو په تړاو باندې چې هلته مخالفتونه د هیوادونو شتون درلود هغه هم قطر ته نه دي رسیدلي. دلته افغان حکومت وایي موږ ټول خوشی کړي دي. نه، اووه کسان ما یاد نه کړه، یو سلو اووه کسان دي. متاسفانه د کم میکانیزم مطابق چې باید دوی ریاسوي وای او بیا دوی د طالبانو مربوطه افرادو ته په لاس ورکړل شوي وای، هغه طریقه باندې نه ده سوې. افغان حکومت دا ادعا کوي چې دوی دا کسان یې لکړي دي، لیکن هلته الستونه د طالبانو دا ښیي چې دا یو سلو اووه کسان دي که یو سلو اوولس کسان دي، دا تر اوسه پورې خپل کورو ته نه دي رسېدلي، او په زمن کې دا شپږ کسان چې کم په کومو باندې دا بنبست جوړو هغه هم تر اوسه پورې په افغانستان کې وجود لري، تر اوسه دوحې ته نه دي انتقال شوي. خو دلته دغه تاسو اشاره وکړه چې ستاسو له لیدلوري یو سل اووه یا یو سل اوولس کسان چې طالب زندانیان له هغو شپږو پرته نه دي رسېدلي، دلته د افغان حکومت خبره پر دې ده چې د طالبانو کوم پلاوی چې تخنیکي پلاوی کابل کې و هغوی ته سپارل شوي دي. تخنیکی پلاوی اوس هم په دې باندې مشغوله دی د حکومت سره چې د دې مسلې بررسي وکړي، لیکن متاسفانه ځینې سرچینې دا تاییدوي چې دغه مسله د طالبانو، ځینې سرچینې دا تاییدوي چې دا یو سل اوولس کسان د دوی د لیست مطابق تر اوسه پورې کورو ته نه دي رسېدلي. نو په دې کې امکان لري چې افغان حکومت دوی ایله کړي، لیکن د هغه میکانیزم مطابق چې باید دوی ایله سوي وای، په هغه طرحه نه دي سوي چې په درسته توګه باندې و مربوطه ټیم ته ورسپارل سوي وای. نو دا به طبعاً د تفتیش په جریان کې سره معلومه شي. بله پوښتنه دا ده چې د امریکا بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیزاد دوحه کې دی، فکر کوي چې وکولی شي ډیر ژر دواړو لورو ته قناعت ورکړی شي، بین الافغاني خبرې ژر تر ژره پورې پیل شي؟ بین الافغاني خبرې زما په اټکل سره کېدای شي داسې په لنډو کې سره شروع شي. په راتلونکي څلور پنځو ورځو کې امکان یې ډېر شته دی چې بین الافغاني خبرې په دوحې کې شروع شي، او لکه مخکې چې ما یادونه وکړه دغه شپږ کسان د طالبانو ځواکونه چې باید دوحې ته انتقال شي، دا هم امکان پذیره ده چې په راتلونکي درې ورځو کې یا دوو ورځو کې دوحې ته ورسیږي.
نو زه امیدواره یم چې دواړه اړخه د مذاکرات په میز باندې کښینی. متاسفانه د افغانستان امنیتي وضعیت په دې حال باندې چې په 80% ملک کې جګړه روانه ده، د هغې علاوه 90% خلک د غربت سره لاس په ګرېوان دي، او دغه غریبان او غریب خلک دي چې روزمره د دې عملو قرباني کېږي. نو لهذا امریکې سره د طالبانو تعهد سوی دی، اوس په کار ده چې نور خنډونه بې ځایه ایجاد نه سي، او هغه انساني و دینی وظیفه چې په کار ده جنګونه ختم کی او مذاکرات سره کښینی، او د دې په نتیجې کې د دې موضوع یو حل راوباسي. اوس مهال تیره ورځ د سپینې ماڼۍ چارواکو ویلي دي چې ټرمپ په څو ورځو کې راتلونکو نږدې ورځو کې به د افغانستان څخه د سرتیرو د وتلو په اړه باندې پریکړه ونیسي. فکر کوئ چې که چیرې دا د بین الافغاني خبرو پایلیدونه وړاندې یو ډول پریکړه ونیسي، افغانستان کې څومره ناخوالو د زیږېدو اټکل شتون لري؟ ګورئ، ورځ تر بلې په افغانستان کې امنیتي وضعیت د خرابېدو خواته روان دی. مخکې لکه موږ چې ذکر کوئ، په کار دا وه چې دغه قیدیان په 10 مارچ له سوي وای او مذاکراتو ته لاره جوړه سوې وای، د هغه په نتیجې کې یو اوربند ته یا یو دفاعي حالت ته سره تللي وای چې دا موضوع سره په چټکۍ سره راټوله سوې وای. لیکن متاسفانه دا چې هر څونه ځنډیږي، که چیرې امریکایي ځواکونه وجود ولري که ونه لري، وضعیت د خرابې خواته ځي، او په فعلي حالاتو کې وضعیت په دې قسم باندې دی چې متاسفانه دوست و دښمن معلوم نه دی. هر څوک د یو چتر یا د بل چتر لاندې عملې کوي او هغه دغه یې نه اقلیم کوي، مسؤلیت یې نه اخلي. نو زما په نظر باندې تر ټولو بهتره به دا وي چې دواړه مذاکراتي پلاوي زر تر زره پورې دا موضوعاتو باندې بحث شروع کړي. د یو خوا که تاسې وګورئ، طالبانو ډېر یو باصلاحیته هیات همدلته غواړم اسم صاحب وپوښتم، اجازه که راکړئ. افغان حکومت وایي چې پلاوی ورته ټاکل شوی دی او له څو ورځو را په دې خوا چمتووالی هم ورته نیول شوی، نن یا سبا په همدې خبرو سره وخت پرې تېرېږي، ځکه طالبان چمتو نه دي چې خپل پلاوی خبرو ته واستوي. فکر کوئ ستونزه په کوم ځای کې ده؟ آیا په پلاوی کې ستونزه ده که نور ستونزه د دې لامل کې چې پلاوی دوهې ته ولاړ نه شي، خبرې پیل نه شي؟ ولې لا تر اوسه پر دغه ستونزو د بنسټیز حل لپاره کار نه دی شوی؟ ګورئ، د شبې په ورځ باندې د ملا عبدالحکیم اکانی په مشرۍ کې یو 20 کسیزه پلاوی د طالبانو دوهې ته ورسېدی، او په راتلونکي څو ورځو کې ډېر امکان پذیره ده چې د ستانکزي صاحب په مشرۍ کې 40 کسیزه افغان پلاوی هم دوهې ته ورسېږي. او داسې ښکاري چې مذاکرات په خامخا شروع کېږي. طالبان هم دې ته ژمن دي چې ژر تر ژره مذاکرات اوس آغاز کړي، بعد پس له دې سه چې د بندیانو مسله زره یو طرفه سوه، دا 6 کسان انتقال سي، او په ضمن کې داسې یو هیات طالبانو ټاکلی دی چې په دې کې 15 کسان د دوی د رهبري شورا وجود لري. ملا عبدالحکیم په خپله د دې په سربرایۍ کې دی، او دا هغه شخص دی چې د طالبانو قاضي القضات د رهبري شورا غړی او د علما شورا او مشر، او په زمن کې د طالبانو د مشر عبت الله اخوند ډیر نزدې شخص دی، او دته په کامله توګه باندې د فیصله کون اختیارات ورکول سوي دي چې حتی اګریمنټ هم د افغان حکومت سره امضا کړي. نو اوس په کار دا دی چې دا بل پلاوی هم په چټکۍ سره ځان دوهې ته ورسوي او د مذاکراتو آغاز وشي. کوم پلاوی څخه موخه دی اعظم صاحب؟ تاسو ویلئ چې یو پلاوی د عبدالحکیم په مشرۍ رسېدلی دوهې ته، د ستانکزي په مشرۍ بل 40 کسیز پلاوی ځي تر څو بین الافغاني مذاکرات ته پیل شي. یعنی طالبان هم دوه پلاوی لري؟ د معصوم ستانکزي د افغان حکومت پلاوی چې په هغه په راس کې معصوم ستانکزی دی او 40 کسیزه پلاوی دی، هغه هم قرار ده چې په راتلونکي څو ورځو کې دوهې ته ورسېږي. د ځینو سرچینو څخه داسې معلومېږي چې دوی د کورونا ټسټونه په متواتره توګه باندې کېږي، او دوی کاملا دې ته اماده دي چې دوهې ته ورسېږي. نو امکان پذیره ده چې د حکومتي پلاوی هم د معصوم ستانکزي په مشرۍ کې ډېر زر ورسېږي دوهې ته. پوښتنه، که چېرې دا ځنډېږي، یو دلیل دلته دا روایت شتون لري چې طالبان هلته بدلون په خپل ټیم کې راوسته، نو همدا دې لامل شو تر څو پر مذاکرات کې یو څه وځنډېږي؟
نه دا خبر اصلا نه د زندون عامل در حاصل دغه د قیدیانو موضوع و هغه کم نقشه چې امریکایانو په فبروري کې جوړه کړې وه د هغه مطابق باندې په لسم د مارچ باندې باید مذاکرات اغاز شوي وای او تاسو ولیدل څو ورځې مخکې جناب صالح صاحب هم د دې ذکر وکړ چې ځینې خنډونه د حکومت له خواسه په دې ایجاد شوي وه چې باید د یو میکانیزم لاندې دا قیدیان رها شوي وای. نو خبره خو داسې ده چې دا موضوع په دوحې کې د دواړو اړخو د امریکایانو او د طالبانو پر موضوع پورې تی شوې وه چې دوی باید دغه قیدیان رها کړي بیا د هغه باره به بین الافغانی خبرې شروع کېږي. موخه له دې کار څخه بیا طالبانو څه وه چې خپل پلاوي کې بدلون راوست؟ ګورئ مخکې خو د دوی شپږ کسیزه پلاوی و په اول په شروع کې بعد هغه څخه لکه مخکې چې ما تاسو ته وویل دلته دوه دلیلونه کېدلی شي. یو دلیل دا دی چې زیرې غیر رسمي سرچینې د طالبانو دا وایي چې د ملا برادر په تسلط کې ځینې د دوی دغه جنګي ځواکونه ځینې مشران یې اندېښنه ښودله چې دوی پوره تسلط لري نو په دې کې تغییر په دې وجه راغی. خو طالبانو رسمي سرچینې دا وایي چې دا په دې وجه باندې راغلی دی چې یو باصلاحیته هیات باید جوړ شوی وای چې هغه وکولای شي د صلحې د اګریمنټ تر هر کنج ورسیږي او دا اختیارات هم ورسره یې چې اته کچیرې موافقه وسي امضا هم وکړي. نو اوس طالبانو هم یو ویشکسیزه پلاوی جوړ کړی دی او په دې کې که تاسې وګورئ تقریبا دیارلس کسان د شورا غړي دي، د رهبري شورا غړي دي او په زمن کې د پنځلسو مختلفو ولایتو د افغانستان سره د دوی تعلق دی. ډېره زیاته مننه کوم د نړیوالو اړیکو شنکی شعیب اعظم چې وخت مو راکړ. کور مودن د خبرونو دوام. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې ټول خوشې شوي طالب زندانیان د ورکړل شوي نوملاړ پر بنسټ باندې خوشې شوي. طالبان باید خبرو ته هم چمتو شي، خو طالبان بیا وایي چې د شپږ تنه طالب زندانان خوشې کېدو او قطر ته د استولو په برخه کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي چې قطر ته د دې زندانیانو د استولو کار دوام لري، خو باید ډاډ ترلاسه کړل شي چې هیڅ یو د دولت زنداني طالبانو سره شتون نه لري. یک سرچینې وایي چې زلمی خلیزاد په قطر کې د خبرو لومړنۍ اجنډا او همدارنګه د شپږ تنه زندانیانو د استول لپاره د زمینې برابرېدو باندې بوخت دی. دما تر دمې وروسته دا خبر هم لرو. د تاوتریخوالي څخه لاس په سر کېدو لپاره غوښتنې بیا هم خراغلاست. امریکا تر راتلونکو څو ورځو پورې د افغانستان څخه د ډیری امریکایي سرتیرو د ویستلو لپاره برنامه اعلانوي. د سپینې ماڼۍ چارواکو ویلي دي چې د افغانستان څخه د دې ځواکونو ویستلو پریکړه به په راتلونکو څو ورځو کې د دې هیواد د ولسمشر ډونالډ ټرمپ له لورې اعلان شي. د امریکا ولسمشر تر یوې یا دوو راتلونکو ورځو پورې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو خبرونه اعلانوي. واشنگتن پوست په سپینه ماڼۍ کې د چارواکو له خولې چې نوم یې نه ده اخیستل شوی راپور ورکړی چې احتمالا د سپتمبر په یولسمه نیټه ډونالډ ټرمپ له افغانستان او عراق څخه د زیات شمېر ځواکونو د وتلو خبرونه رسنیزه کړي. دلته هم ټرمپ په شمالي کارونیلای کې خپلو ټاکنیزو ویناو پر مهال کور ته د امریکایي سرتیرو بیرته راستنېدو باندې ټینګار کوي. نوموړی د داعش مشر البغدادي او د ایران د سپاه پاسداران د قدس ځواکونو قمندان وژل کېدل د خپل حکومت له سترو لاسته راوړنو څخه بولي او وایي هغه هڅې چې په منځني ختیځ کې د سولې لپاره دوام لري نور په دې سیمه کې د امریکا پوځي حضور ته اړتیا نشته. موږ دوه ستر ترهګر البغدادي او سلیماني چې کلونه کلونه زموږ پوځیان ووژل له منځه یوړل. موږ په بله جګړه کې د امریکا ښکېل کېدو څخه مخنیوی وکړ او هڅه کوو چې خپل سرتیري بیرته خپل هیواد ته راولو. موږ سلګونه میلیارډه ډالره لګښت کړی خو څه مو ترلاسه کړي دي. د دوحې هوکړه لیک له مخې واشنګټن ژمن شوی چې امریکایي پوځیان به د څوارلس میاشتو په لړ کې له افغانستان څخه بهر شي. د افغانستان حکومت وړمه ورځ اعلان وکړ چې په لویدیځ کې د سولې مذاکراتو احتمالي منفي اړخونه رامنځته شوي او د افغانستان دولت له خپلو نړیوالو شریکانو سره په دې اړه بحث کوي.
دیروز هم در مذاکرات بین المللی ما، چند روز قبل هم در مذاکرات که ما با یک کمیته که در غرب جور شده سر تبعات مذاکره جر و بحث میشه، از رئیس جمهور پرسان کردن، گفت من اول میایم به ریشه های داخلی ما، ما همو صلح را میخوایم که احمد شاه مسعود میخواد. خو پوزیشن اون که خبرداری ورکوي په هغه صورت کې چې دغه پریکړه د افغانستان امنیتي او دفاعي بنسټونو سره له همغږۍ پرته ترسره شي، د هیواد امنیتي وضعیت باندې به ناوړه اغېز ولري. ما فکر میکنم که تسریع کردن روند خروج نیروها یک فشار است به حکومت افغانستان تا روند مصالحه و مذاکره را تسریع بکنن، دیگه موانعی وجود نداشته باشه. آنچه که مهمه حمایت مالی ایالات متحده آمریکا هست که تا سال 2024 تعهد شده و بعدا هم منتظر باشیم که چی خواهد شد. خو امنیتی او دفاعی ځواکونو له دې وړاندې هیواد څخه د دفاع لپاره خپل وړتیاو څخه ډاډ ورکړی او ویلي دي چې د همګړۍ څه باندې 90% ټول پوځي او شپنی عملیات د دغه ځواکونو له لورې ترسره کیږي. طالبان باید د تاوتریخوالي څخه لاس پسر شي. نورستان ولایت اوسیدونکو په یو غونډه کې له طالبانو څخه غوښتنه وکړه چې د تاوتریخوالي څخه لاس پسر او بین الافغاني خبرو ته چمتو شي تر څو پورې په هیواد کې سوله ټینګښت ومومي. د نورستان والی وایي چې طالبان د دې سولې له کاروان سره ملګري شي، د افغان حکومت سره د ژر تر ژره پورې د سولې بین الافغاني خبرې هم پیل کړي، تاوتریخوالي ته د کمښت ورکړي تر څو پورې په هیواد کې سوله ټینګښت ومومي. سره له دې بیا هم ویره لرو که چیرې طالبان افغانستان ته د هغه ذهنیت دایي او چلند سره بیرته هیواد ته راځي چې پر اساس یې په نولس تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. د سړې هوا موسم کې د کرونا وایرس دویم موج څخه اندېښنې. بیا هم ښه راغلاست. تر اوسه پورې افغانستان کې میرمنې د زده کړې له نعمت څخه هم بې برخې دي. د پوهنې وزارت د شمیرو پر بنسټ هیواد کې د نارینهو ترمنځ د زده کړې کچه 55% او ښځینه بیا نږدې 30% دي. د پوهنې وزارت وایي چې اړتیا ده تر 2030 کاله پورې د میرمنو د زده کړې په برخه کې د خدمتونو په اړه پانګونه زیاته شي. په کابل کې چې لا هم ځینې برخې د چاودنې او ځانمرګې شاهدې دي، یوې ځوانې ښځې د عام متن کلتور څنډې کېدو لپاره د کتاب ویلو په پار ګام پورته کړی. درې کاله کېږي چې د چهارمغز ګرځنده کتابتون یې پیل کړی دی. مطالعې ته یې د لاسرسي تریخ تیر یادونو دغه باور ورته پیدا کړی دی. د چهارمغز ګرځنده کتابتون د ښار بېلابېل برخو کې ګرځي او خلک د کتاب نړۍ ته رابولي. هغه څه چې تر ډېره یې اندېښمنه کړې، پوهنه کې د زده کړې کیفیت څرنګوالی دی. وایي ډېری هغه ماشومان چې کتابتون ته یې راځي، د دې سربېره چې د منځنۍ دورې زده کړیالان دي، د ویلو او لیکلو وړتیا نه لري. هر وخت کودک را که ما میبینیم که با بکس مکتب خود به طرف مکتب میره، بسیار امیدوار میشیم، قلبای کل ما شاد میشه. اما برای خود ما یک چیز بود که من یک جدکه خوردم که کودکای ما که خی مکتب میرن، من همیشه برشان خوش بودم. حال چی است که کودکای ما میاین و من از پیشان که وقتی میخوایم بخوانن درست خواندن هم میتونن. ډیری هغه ماشومان چې دلته راځي په څیرو کې د مطالعې مینه او لیوالتیا ښکاري. آیا واقعا نشي کولای په یوازې توګه مطالعه وکړي؟ میگن کدام روزا حتی تقسیم اوقات ما را میخواین، همون روزایی که مثلا در مو منطقه میریم و اطفال خود امروز روز بر ما حاضر میکنن که یعنی بیاین اینجا. هر وقت که در موتر چارمغ میایم و صدق قدیم کمک میکنه، درس میخوانم و خانه که میرم در قلم کتابچه نشته میکنم، خانه که میرم خواهر قدیم کمک میکنه در درس ها. دلته د سواد نړیوال ورځ څخه د لمانځنې په پلمه راټول شوي دي. د هیواد نږدې 3.5 میلیون وګړي ډیری نالوستي او لږ لوستي لري. د نالوستو ډیری برخه یې هم ښځې دي. د افغانستان وګړو ترمنځ د سواد کچه 50% نالوستي، 1.3 ښځې، 43% لوستي. د ښځو چارو او د پوهنې وزارت خونو د ښځو سواد کچه لوړوالي کار لپاره د زیاتې همغږۍ په پار هوکړه لیک لاسلیک کوي. در حال حاضر نرخ سواد مردان 55.4% و نرخ سواد زنان 30% حدود 30% می باشد و لازم است تا سال 2030 میلادی همچنان روی عرضه خدمات سواد آموزی برای زنان بیشتر سرمایه گذاری گردد. ده پوهنی وزارت وایی په هیواد که ده خدود سواد زدکر کچه لوڑوالی لپاره
زیاد پانگوان تلتیا ده. اولین معلم د یو ماشوم چې دنیا ته راځي هغه مور ده. او کموش مندی باسواده کو دا په دې معنا چې موږ یو ښه معلم هغه ماشوم ته یعنی ورسپارلی ده. جګړه، ناامنی، اقتصادي بېوزلي، ناوړه دودونه، اجباري ودونه، ولسواکي، ښوونځي ته د ماشومانو نه لاسرسی او یو شمیر نور مسایل په افغانستان کې د نالوستې لوړې کچې له اصلي لاملونو شمیرل کیږي. خو یوه خوشبیني دا ده چې وروستیو کلونو کې لیدل کیږي حتی هغوی چې د سواد له نعمت څخه بې برخې او له اقتصادي ستونزو سره مخ دي، پوهنې ته یې لاس ورکړی دی او د راتلونکو نسلونو ښه ژوند لپاره هڅه کوي. د همدې موضوع په تړاو باندې بحث لرو. په بحث کې راسره د پوهنې وزارت ویان ده نوریا نصحت راسره ده. غلی نصحت، ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړ. غواړم وپوښتم، افغانستان کې لا تر اوسه پورې 70% مېرمنې د زده کړو څخه بې برخې دي، ستره ستونزه څه ده چې نه پرېږدي مېرمنې لاړ شي د زده کړې ډګر ته؟ بسیار تشکر. سلام بر شما، سلام بر بیننده ها. ببینین، در سال 2001 یا سال 1381 میلادی 28% بود نرخ سواد در افغانستان. در بین خانم های ما نزدیک به صفر، تقریبا به صفر میکرد. فعلا و 43.2% رسیده، یعنی بالای 25% نرخ سواد در جریان دو دهه اخیر افزایش پیدا کرده و در این دو دهه بیش از 3 میلیون، یعنی نزدیک 3.5 میلیون نفوس افغانستان از نعمت سواد برخوردار شده. نرخ سواد زنها به 30% افزایش پیدا کرده و از مردان هم به 55% افزایش پیدا کرده، ولی مشکلات هنوز هم موجود است. روز گذشته بله، مشکل بزرگ چالش های امنیتی است. ناامنی هنوز هم کلانترین چالش است. در مناطقی که ناامنی حاکم است، اونجا ما افزون بری که دروازه مکتب را باز کرده نمیتونیم، کورس سواد آموزی را برای بزرگ سالان هم ما تدویر کرده نمیتونیم. چالش دوم فقر اقتصادی است. جمعیت بی سواد ما بیشتر بالای 45 سال قرار دارد، یعنی در بین سنین 45 تا 50 و 55 تا 60 سال به همین شکل جمعیت با سواد ما بالای 45 سال است. درست است، اینا بزرگ سال ها هستند، کمتر علاقمندی هم دارن با آموزش سواد از یک طرف، چون سنشون بزرگتر شده و بیشتر متوجه مسئولیت های زندگی و خانه و روزگار خودشان هستن. یک بس بحث دیگه فقر اقتصادی است، چون اینا مسئولیت سرپرستی خانواده های خود را بر عهده دارن. بیشتر دل مشغولیشون همین است که مخارج خانواده را از راههایی که درآمد دارن تامین بکنن تا اینکه برن به طرف آموزش و سواد و وقتی خود را در این قسمت هزینه بکنن، چون با فقر اقتصادی هم دست و گریبان هستن. مشکل دیگه در قسمت خانم ها مخصوصا این مشکل محسوس بوده، حاکمیت رواج های ناپسند است که ادعای زیادی از خانم های ما را محروم از کسب آموزش و محروم از کسب سواد ساخته، که این نه تنها در میان دختران جوان و دختران خردسن، بلکه حتی در میان زنان ما هم چالش وجود داره و خانواده ها محدودیت وضع میکنن، مخصوصا خانم هایی که مادر هستن و مسئولیت سرپرستی اطفال را بر عهده دارن. اینا را از طرف خانواده، از طرف شوهرانشان هم بر اینا اجازه داده نمیشه که برن و وقت خود هزینه کسب سواد بکنن. این چالش هایی است که ما داشتیم در جریان سال های اخیر مخصوصا و سبب شده که هنوز هم 10 میلیون شهروند ما از نعمت سواد بی بهره بانه. دغه ستونزو د لرې کېدو لپاره برنامه څه ده او همدارنګه څومره بیا زمینه ورته برابره شوې ده چې دوی د زده کړې ډګر ته ولاړ شي؟ زمینه بدون شک برابر شده. ما به لحاظ رسمی در 34 ولایت افغانستان حضور داریم. کورس های 3 ماهه 9 ماهه سواد آموزی برای اینا تدویر شده. طبیعی است خانم هایی که علاقمند بودن، مردانی که علاقمند بودن، زمینه برشان فراهم شده تا این که بیاین در کورس ها و کسب سواد کنند. البته آگاهی دهی هم صورت گرفته برای اینا در زمینه تشویق و ترغیبشان به خاطر رفتن پای مراکز سواد آموزی. حتی ما ملایمان مسجد را در اینجا دخیل ساختیم، در داخل مساجد کورس های سواد آموزی تدبیر کردیم، حتی شوراهای مکتب ما را در اینجا داخل ساختیم، حتی شوراهای انکشافی قریه ها را در اینجا مسئولیت دادیم و داخل ساختیم که بیاین در قسمت آموزش سواد ما را کمک بکنین. اداراتی که کارمندان اونا مخصوصا کسانی که در بخش صفاکاری و در بس های 7 و 8 اینا کار میکنن، اگر از نعمت سواد برخوردار نبودن، این بس برای اینا مجبوری شده گفتیم شما کورس سواد آموزی را باید فرا بگیرین و تفاهمنامه با ادارات اینا ما امضا کردیم که کارمندان بی سواد خودشان را با سواد بسازن و امکانات از طرف ادارات بر اینا فراهم شود. از طرف ادارات دولت
دولتی و خصوصی کارمندانی که از نعمت سواد به بهره هستند اینا باید از نعمت سواد برخوردار شوند. افزون بر ما سال گذشته بیش از 14000 کورس سواد آموزی تدبیر کردیم در سراسر افغانستان و بیش از 100000 شهروند افغانستان در سال گذشته مستفید شدند. اونایی که طبیعی علاقمند باشند که باز ادامه تعلیم بتن تا ختم صف 12 در 80 بک مرکز سواد حیاتی که داریم یا در مکاتب سواد حیاتی مجذب بشن و تا ختم صف 12 ادامه تعلیم میکنن و سند فراغت صف 12 بر اینا داده میشه. طبیعی است که این زمینه از طرف وزارت معارف در همکاری با دونرهای بین المللی و مؤسسات همکار فراهم شد. در ستاسو د کورسونه خبره کوي سواد موزه کورسونه مو برابر کړي د نه میاشتو څنګه کولای شي نه میاست ک دوی هغه مرمن چې تر اوسه لیکو لو سر بلد نه پنه میاش ک دوم راشنه پیدا کړي چې غوات تر کوانځي پورې ولاړ شي تر څو دوی د تحصیل تلواله شاو زده کړي. تعریف سواد در افغانستان امی است که کسی که کورس سواد آموزی را فرا میگیره باید خواندن و نوشتن را بلد شود. درست است، طبیعی است وقتی شما نو ما زحمت میکشین بالای یک شاگرد و تدریس میکنین بر اونا، بالاخره همه روزا اونا را ارزیابی هم میکنین، نتایجش مثبت بوده نتایجش منفی نبوده، طبیعی است که سواد آموز ما قادر به خواندن و نوشتن بوده. تعریف سواد در افغانستان همی است، مطابق به تعریفی که ما سواد در افغانستان داشتیم بله ما موفق بودیم و موفقانه عمل کردیم و نتیجه گرفتیم. ټول زده کړلانو په دغه نهو میاستو کې لیکل وس په سمه توګه زده کړی ارزیابي هم خیال همه دانش آموزانی که فارغ میشن طبیعی است ارزیابی میشن، بعد از ارزیابی با سند فراغت نامه ها بر اونا داده میشه. طبیعی است که نتایجشان مثبت بوده، ولی عده ای از شاگردان سواد آموزی را هم ما داشتیم که قبل از اینکه حداقل نامه تکمیل شوه اینا ترک کردن و بالاخره باز اونا با سواد گفته نمیشن دیگه، چون سند فراغت خود را هم نگرفتن و ارزیابی را هم سپری نکردن و مشکلات زندگیشان سبب شده که ترک بکنن. این چالش ها هنوز هم موجود است. آره، په دغه څېړنې کې بله خبره 55% نارینه اوس مهال د زده کړې بهیر څخه لا تر اوسه هم بې برخې یا هم زده کړه فکر کوي. د ښځو په وړاندې خو امنیتي او کلتوري لا تر اوسه موږ افغانستان ټولنه مذهبي ټولنه یا کلتوري ټولنه یاستو، د هغو زده کړې ته د نارینه په وړاندې کومې ستونزې دي؟ ببینین، بیشترین شهروندانی که به سواد هستن اینا افرادی هستن که در جریان سالهای گذشته به علت جنگ ها و ناامنی ها محروم ماندن از نعمت آموزش و سواد. من بیشتر عرض کردم که جمعیت بی سواد ما بیشترینشان در بین سنین بالای 45 سال تا 60-65 سال قرار دارن. اینا افرادی هستن که در گذشته محرومیت هایی که در جامعه موجود بوده، جنگ ها و ناامنی هایی که موجود بوده سبب شده که اینا محروم بانن از آموزش و بالاخره عمرشان و زندگیشان در جنگ و ناامنی سپری شده و از نعمت سواد بی بهره موندن. و فعلا هم وقتی ما ارزیابی میکنیم یک تعدادی از این افراد طبیعی است که علاقمندیشان کمتر است به آموزش و به کسب سواد، چون علاقمندی کمتر دارن، حاضر نمیشن پای کورس های سواد آموزی تا یک سواد بیاموزن. مشکل کلان فرو روی مردان ما که فعلا از نعمت سواد ببر هستن، چالش های امنیتی و مشکلات اقتصادی بوده. واقعا بله، پختنه داده چی په ولایتونو کې ډیری موږ د زده کړو څخه محروم کسان لرو نظر پلازمینې ته. ولایتونو کې مو ډیری برنامه کومې دي چې وکولی شي هغه اغیزمنې ته ډیر په اول خلک لیواله کړي چې د زده کړې ډګر ته راسي، بیا وکولی شي تاسو د هغوی ته تر دې کچې زده کړه وکړئ چې لیکل لوسته کړی شي، بیا تر ښوونځیو پورې ولاړ شي تر څو فارغ شي. بله، برنامه هایی که هم در مرکز ادامه داره هم در ولایات همی است که ابتدا یک آگهی دهی صورت میگیره. درست است، در قسمت اهمیت و تمام ولایات، مخصوصا در بخش هایی که ما ارزیابی های ما نشان داده که بیشتر آسیب پذیر هستند، هم به لحاظ اقتصادی، هم به لحاظ فرهنگی و هم به لحاظ امنیتی و اینا، در اینجا باز توجه ما بیشتر میشه. ما یک برنامه های آگاهی دهی در ابتدا راه اندازی میکنیم در مورد اهمیت کسب سواد و فوایدش روی وضعیت زندگی اونا، هم بعد اقتصادی، هم در بعد فرهنگی، هم در سایر ابعاد. ما یک توضیحات بر شهروندان میداشته باشیم از طریق شوراهای انکشافی قریه ها، از طریق حتی شوراهای مکتب و رسانه ها و نهادهای جامعه مدنی، خود مؤسساتی که با ما کار میکنن. طبیعی است که یک مرحله باید هم اینا آگاهی دهی هم بکنن در قسمت تدویر برنامه سواد آموزی. شما از طرف دیگه شاهد هستین مثلا تفاهمنامه‌ای که ما امضا میکنیم، یک تعداد زیادی از این تفاهمنامه در قسمت آگاهی دهی بر شهروندان است در رابطه با اهمیت و ارزش سواد و شهروندی با سواد در جامعه و
رولش در قسمت بهبود زندگیش به لحاظ اقتصادی و اجتماعی میره. همه این موارد توضیح داده بشه به شهروندان. بعد از اون ما میریم کورس سواد آموزی تدبیر میکنیم. کورس هم در یک منطقه بسیار امن و در یک محلی که مورد اعتماد خود مردم محل باشه همونجا انتخاب میشه، تدبیر میشه در هماهنگی با خود مردم محل. بعد از اون سواد آموزا جذب میشن، معلم برای اینا موظف میشه و توصیف میشه تا اینکه بالاخره آماده میشن و سواد ابتدایی خواندن و نوشتن را میآموزن. و باز اگه خواستار ادامه تعلیمات خود باشد طبیعی است که به مکتب سواد حیاتی معرفی میشن چون سنشان بزرگ است و در اونجا باید اینا ادامه تعلیم بکنن. څومره بیا کرونا پرې اغېز کړی او دغه سواد آموزی کورسونه مو اوس شته او کنه؟ بدون شک کرونا بالای همه فعالیت های ما تاثیر داشت و تصامیم ما طبیعی است که متاثر کرد، اما در زمانی که ما با مشکل کرونا و قرنطین مواجه شدیم روی کرد فعالیت ما رو تغییر دادیم. ما با تغییر استراتژی تونستیم یک اندازه مؤثر واقع شویم، هرچند نتونستیم به پیمانی که سالی گذشته ما فارغ داشتیم و سواد آموز جذب کرده بودیم جذب بکنیم، فارغ بتیم نه خیر به این پیمانه نداشتیم، ولی 37000 شهر بیش از 37000 شهروند را ما فعلا در شرایط کرونایی تحت آموزش قرار دادیم و هنوز هم تحت آموزش هستن و بخیر در جریان یکی دو ماه دیگه ان شاء الله سند فراغت خود را میگیرن. دیگر زیات مننه کوم ته پهنه وزارت وین نوریان صاحب چې باس کوم ګډون کړ. کور مودان د خبرونو دوام د ولسمشرۍ مانی د لومړی مرستيال په کاروان باندې د 14 نن عمل لاستنه ملکی کسان وژل شوی، نه دیرشتنه ژوبل شوی. د کورنی چارو وزارت وای چې په دا 14 دیم کې توکي په کراچۍ کې ځای پر ځای شوی ول، په دې منځ کې بیا د سالې درې تنه ساتونکي هم ژوبل شوی دي. د پیخي لیدونکو د قربانیانو شمیره ډیره زیاته اعلانوي. روغتیا وزارت پر راتونکو ژمی کې د کرونا وایروس باندې اخته کسانو د تلفاتو زیاتوالي څخه خبرداری ورکوي. په دې وزارت کې چارواکو وایي چې د دوی وړاندوینه ښکار کوي چې راتونکو ژمی کې د کرونا وایروس ګرځېدنې تر څنګ د هوا ککړتیا هم د انفلونزا وایروس له ځانه سره خپروي. د سړې هوا په موسم کې د کرونا وایروس د دویم موج ګرځېدنې څخه اندېښنې هغه څه چې په ښکاره د روغتیا وزارت اړ کړی چې تر ډیره کچه پورې لاس په کار شي او په تدبیر سره عمل وکړي. دلته روغتیا وزارت د سړې هوا په موسم کې د کرونا وایروس ناروغانو زیاتوالي او تلفاتو په اړه باندې خبرداری ورکوي. دوی وایي د کرونا وایروس ګرځېدو تر څنګ د هوا ککړتیا هم د ژمي په موسم کې د انفلونزا وایروس د خپرېدو لامل ګرځي چې د خلکو څخه به قرباني واخلي. ویروس انفلونزا هست او امرای کرونا یک جای میشه که شاید ضربات زیادی را به انسانها برسانه و آلودگی هوا معمول هست که در زمستان بیشتر میشه. این سه عامل جمع کرونا ویروس کرونا که یک جای شوه، پس پیشبینی هایی را نشان میده که شاید در زمستان پیشروی و خزان ما فوتی های زیادی را داشته باشیم. تر لندی دمی وروستا دا خبر هم لرو. د امریکا په ولسمشرۍ ټاکنو کې د روسیې لاسوهنې له امله پر امریکایي چارواکو فشارونه. بیا هم ښه راغلاست. په ننګرهار او هلمند ولایتونو کې ځینې میرمنې د طالبانو او حکومت ترمنځ د سولې خبرو کې د 1900 کلونو لاسته راوړنو په خوندیتوب باندې ټینګار کوي. په ننګرهار کې میرمنې وایي چې د تیر په څیر د طالبانو په نیت کې بدلون نه دی راغلی او دا کار د میرمنو په برخه کې 1900 کلونو لاسته راوړنو لپاره ګواښ ګڼل کیږي. دوی همدارنګه نیوکه کوي چې د سولې اوسنی بهیر میرمنې پکې چندان رول نه لري. ورته وخت کې هلمند ولایت کې ځینې میرمنې په یو خبري ناسته کې له طالبانو او دولت څخه غواړي چې د جګړې څخه لاس په سر شي، سولې ته سره چمتو شي. هغه حکومتي او غیر حکومتي چارواکي چې د برېښنا شرکت پوروړي ول برېښنا یې پرې شوې ده. د ولسي جرګې ځینې غړي، حکومتي چارواکي، سیاسي او زورواکه کسان هم په دې نوملړ کې شامل دي چې د برېښنا شرکت پور باید ورته ورکړي. برېښنا شرکت د دې کسانو شمیره 38 تنه یادوي چې د دې شرکت 50 میلیونه افغانۍ څخه زیات پوروړي دي. د امریکا ملي امنیت وزارت کې یوې اطلاعاتي چارواکي ویلي دي چې د پټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې ګواښ کمرنګه ښکار کېدو له امله تر فشار لاندې راغلی دی، ځکه چې د ټرمپ بده څیره یې نندارې ته وړاندې کوله. براین مورفي په یو شکایت کې ویلي دي چې د ملي امنیت وزارت کې د ده دنده له دې امله
چې په ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې راپورونو ته یې زمینه برابروله تنظیل شوې ده. دی وایي چې د دې سازمان د مدیرانو امرونه غیر قانوني او له قدرت څخه ناوړه ګټې پورته کیدنه ده، خو سپینې ماڼۍ بیا دا تورونه هم رد کړي دي. د امریکا اطلاعاتي بنسټونو پایله ښکاره کړې چې د روسیې د 2016 کال په ټاکنو کې هڅه کړې وه چې د ټرمپ بریا کې مرسته وکړي. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مو مننه کوم. تر بیا مو علامل شم.